سلامونه مرګرو سیام او عبد الله راغلی دی ماشاءالله سټوډنټ سپورټس ته تاسو کتی شه ډیر زبردست لگان ځان له د سټوډنټ سپورټس نه سی اے ایکستریم بوټ واغسته سیام بای ستاسو ډیره زیاته مننه برادر چې سټوډنټ سپورټس تراله او زمونږ نم بوټ واغسته او موږ سره تعاون کوي ستاسو د مینې د خلوص یو جهان مننه تھینک یو ویری مچ وسلام.